نه ویلی خط لزان به تا ته ویلی سیرا منډی او دا او ته بد اخلاق او دا نه نه ایرا منډی دا خدا کم اصله وای ماته پته دا خور چاته وای نو هغه دا یا تا ته دا نه دا ار چاته وای تا ته ول نه وای کڅ او خو مطلب ته به تا ویل چې ته بدی ریحان یای پلان یو چا نور تل لزان ویل خا وای کنه څنګه ایت زړه سره والا شی مت څنګه زړګای د سرنګ دا والا سور کې زړګا الحمدلله د زړه بازار د سرنګ دا د زړه بازار کې لا په حال تیار ده یار مش خو لانا په منظور خانی کې راغلی خدای کنه یار منظور خانی دا واو امیزینګ ماشاءالله شکیلا ګورا اول کته کسان لري تکړه کسان لري او یای چې زه گیم کوای سم موضوع لري درکې وکا پنیشمنت سخت سخت پنیشمنت ها او کنه لرم نو بیا مطلب زور ته زور ولګوي زور ولګوي تا زور ولګوي تا ریحان گیم وګټي چیغه وای ناره ورته وای او تا وګټي ما ته دلته څه پته لګي څوک ګفتر دی څوک پکې ګفت ولي څوک پکې نه ولي زه تا ته معلوم نه یم ما ته څه پته لګي زړګا ما ته خو دې پته نه شته او کنه څه وایې مزه ته وکال دی مړه دا یو پاپ داسې ولګو چې دا خلک چیک کو چې شته که نه شته ځه ټول زور مو لګوي زی سره سما نو بل اور از یغم غټ غټ واله تو کا میکړه لا بس به په زین استو اے سینیټایزر چیرې دا یار دا چې شته خوري مړه ته خوره مې نه لاسونه پاکو مې یار عجیب انسان یار مدر کوم نمونه زما پلایپ کې خبر برو دلته ینګ ځوانان دی یار ما از مریانو سره مرګې ته کړی دا ما خو هغه نه دي ساتلې ګل پرنټي ما په ټول ټیک ټاک ځوانان ساتلې دي ما کلم جنکانې نه دي ولی دې نشته دا دغه نه ده کدا عربي چی ما ځوانان ساتلې دي اوکې ما ځوانان ساتلې دي ما کلم جنکانې نه دي ساتلې ما ځوانان ساتلې دي اوکې ها ما کلم ګل پرنټ نه دا جوړ کړې ما خو نه دي ساتلې ما تل په ټیک ټاک ځوانان ساتلې دي وسې دي ځوانا ز کلم جنکانې نه ساتم وسې فایر ته خالي وګوره پایر ته نه ټیپر سر ته وګوره نه هسه خو ما ته زر ډبل نه سوه نه اور ته وګوره دی اور لمبه ته وګوره هلته اوس اور در باندې ګډیز لشت خالی اوس غمز مرای نو ګوره زه درته وایم ګوره زه تاته یو خبره وکم شکیل وروره ګوره تم یو ځوان زم یو ځوان یم ما په د ټول ټیک ټاک جنکی ملګری نه ده جوړ کړی ما یوازې ځوانان ملګری جوړ کړی دي بلکې ما ورونه ساتلې دي سمانه لوب ګټل ټوکی نه اگر کوم چا نوم سی تا واخستو اگر نو ما سجی نه کای کوم یی غیر خلق جوړ کړي دي کانا دو ورځو دو دو ورځو لپاره کسان جوړ کړي او ما دلته ځوانان جوړ کړي دي ما سره ینګسټر ځوانان دي ینګسټر نو ما سره دلته ځوانان دي کانا ګفت خو ما ینګسټر ځوانان دي کینګ از برادر رئیس خبر جانی نا شکیل خو زه تنګوم نو خو ما ته ځوانان دي ما څه خو ځوانان را ته ګپټونه ایستلې نو څه څه خو تا چې زه تا نه شم زغه شم چې څوک تر شو چې یغم غټ کړی دیو دی ما ډیر فرق ده برو زه چې خالد فیر چې غو کوم دلته خسر کوم ور لګیږي ها زه تا نه شم ما زرګو ډبل ټاپ کو ها ها برو زه تا نه شم هغه جنې یاده زه ته چې ما دلته ځوانان ساتلی دي ینګسټر ګوره ما کلم چا ما کلم ګرل فرینډ نه دي جوړ کړی ما تل ځوانان دي ځان جوړ کړی دي ما تل ځوانان ته ځوانان ساتلی زما په هر لایف کې ما ځوانانو ته مینه ور کړی زموش فاور ټول او
خمیرا کاو دی وس اند و گاټو څوک ما رئیس صاحب مشکل نشته بوتل د شراب نه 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 د یو رقم اغه د دغه سرازی د بدوی د څوک چې نه خدای دې نه و کې استغفر الله مسلمان يم قرآن شریف کې راځي شاور خم سر دا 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 دې ته منګه دلته بیر د کچ شهر هغه نه بیر مرګرو شهر د لایف ان ډبل ټیپ دروغ والی وای بچه بازا یا سائل یا سائل یا سائل یا سائل یا سائل مانانا مانانا ډیر تکبر خبرې م کوم وروره زه تکبر خبرې نه کوم الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم شکیل تر تاسو ټولو ما پیژنه کله ما تکبر خبره نه کړې ای تکبر د خلکو لپاره پلار یم او د ځوانانو د پښو خاور یم موږ شکیل دو قبر نه سره کوو موږ د قبر سره چې څوک ما تکبر څوک ما تکبر کوي د تکبر د خلکو لپاره زه پلار یم زه بیا ځان تر ځان غټ تکبر نه منم اما د ځوانانو لپاره ټپل ټپ کوی زړګو لایف شیر کوي مشکل نشته ده په الله بروسا کوم ریحان اعظم په الله بروسا کوم څوک په بندرا پیښ شي الله چې منډه بدار کړي دا Yes. Salam alaikum. I also want to give you. Aga sal sal wari sochu na kai aga sal masala mechu na kai. Manana thank you. Lala jan. Chuka. Yau cha wali gal wai play with this. So maurti mal aga sal sal wari soch kai sal masala kai. Ha ha ha. Da ghamazan po kusake mare. Arre. Mala. Udi kata. ماتا تا وځ غټ غټ موایا نما غټ غټ نه دی ویلي زور غټ خوان را کوي ماتا خوان را کوي ماتا خوان را کوي ماتا خوان را کوي مانانا ماتا خوان را کوي ماتا خوان را کوي خزا پاس ماتا خوان غوس زړاور شو ما غوې او ماتا خوان را کوي درکم گیم اس از اوکی دو خونه دا یار وګورځانه د سکار د زړګا چی 1 1 د ک 2 2 دی